is 80 megawatt steam enter at a high pressure 10 megapascal and temperature 550 Celsius and leaves it 0.8 megapascal. Say some steam is extracted at this pressure. Gore we turbine leave ki paddi bani ha paddi bani some pressure is extracted and some steam is extracted at this pressure. But this pressure man extract some steam. Say kanam. To the open feed water. Say open feed water. Paddi push. Say the rest of the steam is reheated. Rest of steam chicken path is reheated. 500 Celsius and is expanded in a low pressure turbine to condenser pressure is 10K. Bakaya chicken path is steam. Agai wood ki turbine. Kana say we low pressure turbine. Matlab low pressure turbine bande. Agar expand ko agar kam bakaya chi di extract shive di ne kam extract karo kana gore da 10 megapascal देखा ना द 0.8 megapascal से उबा से करना तकरीबन 9 megapascal का ये पर लो प्रेशर टरबाइन लो प्रेशर टरबाइन के बकाया एक्सपेंड को और समरा एक्सपेंड चु P3 10 के प्लस 10 के पास्कल सही जो अगर से बराबर है द 0.01 megapascal सही जो ना द कंडेंसर प्रेशर दे बस show the cycle of on a TS diagram. Boiler B. Turbine. सही शो. दा turbine देखा ना. पदी पुश. Let's suppose that turbine. Let's suppose 0. The 1 point, the 2 points. Let's suppose 0.8 bande extraction. सही शो बस बड़ा. Da हमारा वो सिले दावा खराब है भी. The open feed water शो open feed water सही शो. बकाये जिस कम steam देगा ना आसे शो. Reheated. हाँ. सही शो. सही. Reheated शो. हाँ. Reheated शो. ओदा बकाये turbine दिसे low pressure water. पदी पुश. देने बियासु शो. Greater condenser. नमड़ा टरबाइन ड्रीम री ने दी टरबाइन की दी लेग प्रेशर एक्सट्रैक्ट कई उमागा टरबाइन ही लाइक से सपोज के देता तब टरबाइन जोड़ो सपोज को दादा टरबाइन देखा ना इन दस ब्लेड ने वतले की दी दस ब्लेड सोच का ना ये ब्लेड ना पास दस कवरी कवर का एक कवर कैसे नाले होती दस नाले होती पर पूछ का ना पदी कि स्टीम रेजी स्टीम रेजी अपरिता हुई ودي داسې کارو کې چې کوم نالي دي کنه دي نه داسې دی خو چې دلته کوم ایکسپاند کیږي مطلب ګوره دلته 10 میگا پاسکال دی نالو کې راځي داسې دا پری تابېږي اړو باندې درې پری تو شوي خو چې کله دلته ورسېدو پرشر شو 0.8 میگا پاسکال ته ورسېدو نو دی ان دلته بره پری وي پای باندې واپس دا ګیس واپس داسې لاړ شي ځکه چې پرشر کم دی کنه واپس په بره پرو کې سي لاړ شي نو دی ایکسټریکټ کی چې کله نه غوړي هغه پری بند کی push your turbine خو ان داسو یو turbine و نور پاره بس اوپن فیډ واټر ته دا 0.8 دغه کو ایکسټریکټ کو او بیا به موږ سره دلته چې کم پاتې شو دی پوینټ باندې هغه موږ سره دی 9.2 موږ سره پاتې شو نو هغه بیا دوباره دی خورا وستوري هیټ هم کو نو اوس به موږ سره دلته 10 کیلو پاس نو ګوره دا پوینټ شو 1 دا 2 دا 3 شو واپس دا 4 شو صحیح شو دلته را دا ګوره سره غلې دی 4 پوینټ دی دا شو صحیح شو 4 دینا پس 5 اوس به کنډنسر ترلو صحیح شو اوپن فیډ واټر دی 2 دا غبي دا 1 دی کنه 1 باندې ګوره دی باندې 10 میگا پاسکال رالو ا ایکسپاند شو 0.8 ته صحیح شو 0.8 دیږي کې ګوره دی څوک دی فیډ واټر ته اوپن فیډ واټر ته واغښت کنه بقای چې کوم کنه الاړو ریهیټ شو او واپس رالو دی بل ټرباین ته او ما غټر هغه دی پرشر او ما 0.8 دی ټرباین د پاره او دا بیا ایکسپاند شو سمره 10 کیلو پاسکال ته کنډنسر ته دنه شو په دې رسید پمپ ترلو صحیح پمپ 6 اوپن فیډ واټر ته دنه شو 7 اوپن فیډ واټر نه واپس بل پمپ 8 ना वापस बॉयलर ته دنه شو 9 پدې پوښي 0.8 نه بیرلو 0.01 ته 0.01 میگا پاسکال ته صحیح شو پدې پوښي اوس
پریشر کې ونده ټمپریچر کې ونده لاړ شي وګورئ سیچوریټډ ټیبل کې چې آیا دا موږ ډاون باندې یو کنه سپر هیټډ کې یو کنه 0.80 بار باندې ټمپریچر نه بل ټاور اول دته بره ګوري چې د ټمپریچر ټیبل دی پریشر اوس کړه ما فرست پوینټ دا شو زه صحیح شو څومره 550 دی کنه او څه شي دی 100 10 میگا پاسکل په ټمپریچر 550 دا دی 10 میگا پاسکال او 550 پکې نشته دغه نشته 550 steam table superheated steam table SI units pressure megapascal and temperature Celsius so 10 megapascal sumra temperature 550 so this is 550 line and H is equal to 3501.9 so H1 is equal to H1 equals to 3501.9 S1 S1 6.75 तलिका 6.7584 सही शो S1 equals to S2 सही शो कर सही शो पदी पूछे सही शो 0.8 megapascal पदी बद SF SG and SF value उगुर का ना सही शो کچرته د S2 د SG او د SF په مینس کې چرته لایکی ولا کنه لایکی دو نو بیا مونږه په ډوم کې دنده که بهر بیا ډوم نو بهر سپر هیټډ ریجن صحیح شو دا موږ سره SOS او S زمونږ سو S3 S2 زمونږ سو 6.6 something 6.7 done now out of dome you into the dome out of dome नहीं हो S2 موږ سپر هیټډ ریجن کې صحیح ده نو 0.2 دلته راځي سپوز کړه ما پریشر لاین دی صحیح ده کنه ما فرست پوینټ دا 1 ته مارکر لاین دی لیټ سپوز د کانستانت پریشر لاین دی کنه ما 0.2 دلته راځي صحیح شو کنه سټریټ لاین دی صحیح ده 0.2 صحیح ده پوه شو 0.2 باندې مونږ به اوس دغه ګورو H2 ویلیو فایند کوو H2 ویلیو فایند کو H2 ویلیو موږ څنګه فایند کو موږ سره پریشر پته دی پریشر دی موږ سره 0.8 میگا پاسکال H2 موږ سره سپر هیټډ کیو صحیح شو کنه S2 ویلیو موږ ته پته ده 6.7582 لاړ شي سپر هیټډ ریجن ته S2 ویلیو ته مخامخ د 8 میگا پاسکال کې د H ویلیو ګوري compressed دی دا 3 بار دی دا 7 بار دی देखिए 8 بار شته نه 10 بار دی دنه موږ S2 باندې د H2 ویلیو روخ کوشش کړو ما 2 پوینټ کمپلیټ اوس راځو تھرد ته د تھرد پوینټ پته نه چې زبر ډوم کې بدن نه کې بهر نه رښتل ته اوس ری هیټ دی پس موږ زوري هیټ ته صحیح ده کنه ګوره 2 پوینټ باندې موږ اندل تر راځو صحیح 2 پوینټ داش 2 پوینټ پس ری هیټ دی صحیح شو ری هیټ ټمپریچر 551 دی او پریشر ګوره H1 موږ فایند کو H2 موږ فایند کو H3 لپاره د ویل دي کنه ای ری هیټ تو ګوره ری هیټ 500 ډیګري کنه ایکسپانشن شو اینه پس ری هیټ مطلب ایکسپانشن شو د فرست ټرباین کار ختم شو ګوره انپوټ اند آوټپوټ شو نه اوس ری هیټ دی نو ری هیټ زر لاړم مارکر ټمپریچر سمره 500 ډیګري صحیح شو کنه 500 ډیګري د ما تھرد پوینټ شو صحیح شو کنه ټمپریچر هم کې ونده پریشر هم کې ونده سپر هیټډ خبره شو الریډي سپر هیټډ کیو بس کته ضرورت نشته صحیح کنه 500 باندې H3 ویلیو ګور 500 باندې با سنټیګریډ باندې پریشر سره 0.08 میگا پاسکال دی لاړ بشي د H3 ویلیو به وګوري صحیح شو لاړ شي ګوره 3481.2 or S value 7.8690 صحیح شو کنه په 500 سنټیګریډ 0.8 میگا پاسکال سپر هیټډ ریجن کې صحیح شو کنه مونږه وکړو مونږه تھرد پوینټ لپاره د شیزونه روکو تھرد پوینټ لپاره مونږه H هم روکو او S هم روکو صحیح شو کنه اوس دینه پس دغه ترځو
اس ته هغه 4 پوینټ 4 پوینټ سټریټ 4 اوس ګوره داسې راځو که نه نو پته نه چې زموږ دا 4 پوینټ بس دلته دننه راځي که بهر به راځي ډوم کې به دننه که بهر که نه اوس پته نه چې 4 دلته دی که دلته او دا زموږ کانسټنټ پریشر لاین دی صحیح دی که نه صحیح شو نو اوس موږ ته پته نشته چې موږ څه کیو ډوم کې دننه یو که بهر صحیح دی که نه صحیح شو نو ډوم کې دننه یو که بهر یې لپاره موږ څه وکړو په دې پریشر باندې به د اس جی اس اف ویلیو ګورو که چېرته زموږ د اس 3 اصل کې اس 4 هم دی ځکه چې آیسنټروپیک دی که نه ګورئ نه به سټریټ چې راشي که نه نو آیسنټروپیک به 3 کې به 4 یو شانتې به اس ویلیو صحیح ده نو په دې کې موږ د اس جي د اس اف ویلیو وګورو چې د اس جي ویلیو نه دا لیس وه او د اس اف نه ګریټر وه نو موږ ډوم کې دننه یو لاړ شي د اس جي او اس اف ویلیو ماته ووایه څه شی اس اف اس اف ته موږ سره دی صحیح شي که نه نو اوس زموږ دا ویلیو څه ده دا ویلیو نه ده دا د دې په منځ کې ده نو زه داسې ویلی شم چې اس اف نه ګریټر ده اس 4 ویلیو او اس جي نه لیس ده نو موږ ان د ډوم یو صحیح شو که نه صحیح ان ډوم یو صحیح شو که نه نو زموږ دا 4 پوینټ څه دی دا داسې راغلی دی که نه او ډوم کې دننه دی صحیح شو دلته ډوم کې دننه دی صحیح ده ډوم لاین اوس بوله موږ ایکس ویلیو فاینډ کوو صحیح شو دا سپوز کا ډوم لاین دی صحیح ده دا زموږ 4 پوینټ دی صحیح ده 4 پوینټ صحیح شو اوس به موږ دې له ایکس ویلیو فاینډ کوو ډوم کې چې کله دننه شو بیا به ایکس فاینډ کوو ښه چې ډوم کې دننه یو ایکس به فاینډ کوو چې دا کنډیشن سټیسفای شي بیا به ایکس ویلیو تاسو ته پته ایکس ایکوز ټو اس 4 ماینس اس اف ډیوایډ بای اس جی ماینس اس اف ویلیوګانې دا اس اف د سره شته اس جی شته اس 4 شته دا ویلیو ده پټ کې دي کې ایکس ویلیو به راشي راله 0.96 صحیح ده په دې خبرو رسېدې صحیح ده موږ 4 پوینټ دلته یو که نه اوس به موږ اچ 4 فاینډ کوو اچ 4 نو اچ 4 لپاره موږ څه وکړو اچ اف اچ اف جی صحیح شو که نه په 0.1 بار باندې به لاړ شي د اچ اف ویلیو د اچ اف جي ویلیو به او د ایکس ویلیو پټ کړي تاسو سره به اچ 4 راشي صحیح شو په دې پوه شي بیا به اچ 5 اچ 5 موږ رالو ګوره دې نه د دې ده پوره صحیح به ډایرکټ چیرسي دا زموږ اف اچ 5 شو صحیح شو که نه اچ 5 به سي اچ اف اچ 5 به ایکوز ټو اچ اف پریشر 0.01 0.1 بار په دې رسېږي او 0.01 میگا پاسکل صحیح شو بیا ګوره اینده 5 پوینټ ته ورسېږي 5 کنډنسر شو کنډنسر نه پس ګوره 6 پوینټ 4 صحیح شو که نه صحیح شو 7 او 8 صحیح ده په دې ورسېدي صحیح شو چونکې دواړه ګوره په سیم پریشر دی ایکسټریکټ کړي دي که نه یو یې فیډ واټر ته ورکړی او په هغه پریشر باندې لو پریشر ټرباین ته ورکړو ما هغه پریشر 0.8 پریشر باندې نو ځکه دا 0.2 دی دا 0.2 دی ځکه چې ډېر کم سټیم وځي که نه دا سټیم اصل کې فیډ واټر ته ورکړی دی صحیح ده صحیح ده که بالکل دلته چې لګې دلته ورکو او لګې هلته ریهیټ له ورکو په خبر راسي اوس به مونږ 2 پوینټ شو صحیح ده که نه دا هم اصل کې ټور دی صحیح شو اوس موږ 5 پوینټ شو دی پمپ ورک دی نو پمپ ورک څو کو پمپ دی که نه نو پمپ ورک څو کوي دا به لاړ شي اوپن فیډ واټر ته پمپ ورک وکړو که نه نو این دا پمپ ورک وکړو صحیح شو دا سټریټ دی لږ سوري سټریټ صحیح شو 6 پوینټ ته راغلو 6 پوینټ خو آسان دی که نه ګوره دا پریشر لاین دی که نه دا پریشر دا پریشر لاین دی صحیح دی که نه او دا پریشر لاین دی نو موږ 5 نه 6 کم پریشر ته رسېدو 0.8 ته ګوره 0.01 میگا پاسکال نه لاړو پریشر انکریز شو 0.8 میگا پاسکال ته صحیح شو که نه پمپ ورک وکړو پمپ ورک وکړو صحیح شو که نه په دې پوه شو شیخه پمپ ورک وکړو نو اوس موږ H6 ماینس H5 ایکوز ټو V ډلټا پی 5 ډلټا پی ډلټا پی ته شته پی دا یو او H5 څه دی V5 صحیح شو که نه VF برابر شي په کم پریشر باندې 0.01 باندې 0.1 بار باندې صحیح 0.1 بار باندې V5 ویلیو به H5 already شته دی نه راغلی صحیح H6 به فایند کړئ صحیح شو H6 فایند شو بیا
H6 ګوره ان H6 راړو کنه ان دا زموږ لاین دی دا زموږ H7 دی 7 پوینټ دا دی ان دا فیډ واټر ته لاړو کنه نو فیډ واټر ان دا پریشر باندې راځي صرف ټمپریچر راځي کې نو دا پریشر دی کنه ټمپریچر دی ټمپریچر راځي ګوره دلته مثال سپوز که 2 سنټیګریډ دلته به 5 شي صحیح کنه ټمپریچر راځي کنه او پریشر سیم دی صحیح شو کنه نو دا ټمپریچر راځي دا 7 پوینټ 7 پوینټ باندې H څه ویلی دا موږ سره سیم دی H6 د HF په برابر ګوره په ډوم لاین په HF برابر به HF په برابر صحیح شو کنه صحیح شو ان دا دویم پمپ H7 خو تاسو فایند کو کنه H7 سره برابر دی د HF برابر شو په کم پریشر 0.8 باندې 8 بار باندې صحیح شو کنه 0.8 میگا پاسکال اینه پس پمپ ورکو کنه دی پمپ سایکل د پاره په کار چې پریشر دی تر ورسی صحیح دی په خبر ورسی کنه دا زموږ څه شو 0.8 دا کو پمپ ورک نه کوي دلته جیسے کہ پمپ ورک دی نو H8 به څه برابر شي H8 equals to H7 plus work of pump څه برابر دی V delta P 7 delta P او V7 څه دی 7 پوینټ کم دی VF باندې VF V7 دی 0.8 باندې 8.5 شو خبره ختمه سایکل کمپلیټ شو دا سایکل کمپلیټ شو دلته به دی پر موږ غوي فل ویلیو چې کم ده کنه دا په 0.8 باندې ګور کو 10 کم 0.8 باندې 0.8 کم پریشر لاین باندې پاګه بګور کنه پریشر لاین ته ول خو ګور کم پریشر لاین دی پای باندې 7 پوینټ دی آی باندې ویلیو ګور ورک اف ټرباین ګور ورک اف ټرباین څه دی ورک اف ټرباین H2 دو ټرباین دي صبر کړه نو زه بدل تیر کوم m ډاټ صحیح شو کنه H2 minus H1 صحیح شو کنه بیا ریهیټ شو H3 minus پلس m ډاټ څه H3 minus H2 H4 minus H3 صحیح شو کنه صحیح ده بیا minus pump of work work divide by Q out minus network دی WP minus WP divided by m dot 7 minus 6 H6 minus H5 in that team kar H6 minus H5 صحیح شو جو دا شو او minus m dot sir H8 minus H7 صحیح شو کنه H8 minus H7 ګورم د ټول کې امونه کشتا امونه ته زو باسم او دا نیټ راکړې دا الریډي دا دی 80 صحیح شو کنه نو ګوره دا ټول بس دی خورا شفت کوم ام به کامن کوم ګوره W net کنه H2 minus H1 او ګوره دی ټول نه مان m کامن کوم دینم لاړو m صحیح شو کنه نو پاتې ګوره ان دا ټرم H2 minus m dot 5 پدې پوښ efficiency برابر net work divide by q in صحیح شو کنه نو network څه برابر دی network دی work of turbine minus work of pump H2 minus H1 ګوره دی کوم m dot دی کوم m dot اب کینسل شنو سب h صحیح ده سب ګوره ان دا دی H2 عمدا network دی کنه خو m بتی نه بس m بکی نه H2 minus H1 plus H4 minus H3 minus H5 minus H6 minus H5 H6 minus H5 plus minus H8 minus H7 ګوره دا یو خو ټرباین ورشو دا یو ریهیټ شو دا یو پمپ ورک دبل پمپ ورک څه شو وړي وای Q in دا دی ګوره boiler 8 نه ولا ترتیب 1 no H1 minus H8 H1 minus H8 energy in دا دلته انرژي ان شوی دا هیټ دلته ان دا نو پلس س H3 minus H2 ریهیټ دلته لګ شوی دی کنه دغه پټینګو کې efficiency find thank you sir